سپرلی راشي وږمې راشي ښکلا کلي ته راشي په ډېره موده پس چې مې اشنا کلي ته راشي او راځئ ملګرو جمع شئ دا جنګ په جنګ وباسو د جنګ اتلې امن به مو بیا کلي ته راشي. بسم الله الرحمن الرحیم. ملګرو سلامونه نیکې هیلې احترامات مو ومنئ. ستاسو ورور عزمي سبزی یم په پروګرام ادبي زغال کې یو ځل بیا نن چملې ته راغلي یو کوګا ته د سرتاج محمد سرتاج صاحب خواله راغلي یو دغه نه به خواږه خواږه شعرونه ریکارډ کو تاسو ته به په پښتنه مینه ډالۍ کو. نو د ټولو نه مخکې خو موږ سرتاج صاحب ته په پروګرام کې په خیراله او مننه کوو. مننه به جانه چې تاسو موږ په خپل پروګرام کې ټایم راکو او ټایم هم ډېر په لنډو دی نو زه به در سره یو څو شعرونه شریک کړم او یو غزل به سره شریک کړم چې ما چې پننګ کړی دی تل هغه ته ما وباسي ما چې پننګ کړی دی تل هغه ته ما وباسي غربت ظالم مې د دې ټولې پښتونخوا وباسي راته ګناه معلومه نه ده اخر ګرم پسه شوم راته ګناه معلومه نه ده اخر ګرم پسه شوم ما ملنګ ولې د خپل دره بېنوا وباسي او خیر که په دار شم زه د دار نه څه ناشنا خو نه یم خیر که په دار شم زه د دار نه څه ناشنا خو نه یم د پښتنو نه خلک تل په دار کې ساه وباسي. ډېره مننه. خیر که په دار شم زه د دار نه څه ناشنا خو نه یم د پښتنو نه خلک تل په دار کې ساه وباسي په خپله خاوره خپل اختیار باندې مو نه دي رضا په خپله خاوره خپل اختیار باندې مو نه دي رضا څه په رضا رانه د خپل اختیار رضا وباسي او مقتره پې چې سرتاج اوس هم هغه سرتاج دی بدل شوی نه دی سرتاج اوس هم هغه سرتاج دی بدل شوی نه دی سرتاج به څنګه لیونی د زړه نه تا وباسي. او غزل د سره شریکوم چې زه د غربت د غره پناه یم څوک مې کله ویني زه د غربت د غره پناه یم څوک مې کله ویني پښتو لیکمه پښتو وایم څوک مې کله ویني غریب سړی یم غریب دلته څوک څه پیژني غریب سړی یم غریب دلته څوک څه پیژني څه په غریب کور کې پیدا یم څوک مې کله ویني. او بل شعر دی پکې چې ما د دې خلکو په دروغو هم باور کړی دی ما د دې خلکو په دروغو هم باور کړی دی ځکه د خلکو نه جدا یم څوک مې کله ویني او لکه د وسپنې د اور اوبو وتلی یمه لکه د وسپنې د اور اوبو وتلی یمه زه په پردو خپلو سیوا یم څوک مې کله ویني. ډېره مننه. لکه د وسپنې د اور اوبو وتلی یمه زه په پردو خپلو سیوا یم څوک مې کله ویني او تل مې د دې ژبې په دې ژبه صفت کړی دی تل مې د دې ژبې په دې ژبه صفت کړی دی مین په دې ژبه بلا یم څوک مې کله ویني او ما ته یې خړې خاورې سره زر او لالونه ښکاري ما ته یې خړې خاورې سره زر او لالونه ښکاري لیکوال د خړې پښتونخوا یم څوک مې کله ویني. ډېره مننه. ما ته یې خړې خاورې سره زر او لالونه ښکاري لیکوال د خړې پښتونخوا یم څوک مې کله ویني او مقتده پې چې ما که هر څومره د وطن خاورو له وینې ورکړې ما که هر څومره د وطن خاورو له وینې ورکړې سرتاج چمله کې د کوګا یم څوک مې کله ویني. ډېره مننه یار. د غزل نه مخکې یو دوه شعرونه وامه چې زما د زړه دا سوې سوې تږې تږې ارمان زما د زړه دا سوې سوې تږې تږې ارمان موړ به هم نشي که یې خوله په سمندر ولګي او ما په اختر کې د غربت اوښکې په لپو څکلي ما په اختر کې د غربت اوښکې په لپو څکلي ما ته به څه پته د تږي او نهر ولګي. او غزل د سره شریکومه بهجانه چې د داسې ژوند د لاس په سر ښه یمه د داسې ژوند د لاس په سر ښه یمه د الله در کې ګداګر ښه یمه
چې مې د کام غوښې خوړې شي پکې چې مې د قام غوښې خوړې شي پکې د داسې رزق نه نهر ښیمه او د کونډو رنډو یتیمانو د سر د کونډو رنډو یتیمانو د سر د غریخې ریخې څادر ښیمه ډېره مننه د کونډو رنډو یتیمانو د سر د غریخې ریخې څادر ښیمه چې د حرامو کمایي پرې کوي چې د حرامو کمایي پرې کوي داسې هنر نه بې هنر ښیمه چې د حرامو کمایي پرې کوي داسې هنر نه بې هنر ښیمه زما لیکلی رزق نشي خوړی زما لیکلی رزق نشي خوړی په سخاوت کې قلندر ښیمه او بل شعر دی چې مې وربشي په دنیاوي ترسو چې مې وربشي په دنیاوي ترسو نو د پښتو ژبې شاعر ښیمه او چې مې د قام ولس خنداوي په خولو چې مې د قام ولس خنداوي په خولو زه د غمونو سمندر ښیمه او چې څه حیا پښتو او پت نه لري چې څه حیا پښتو او پت نه لري د داسې خلکو یو په زر ښیمه او سرتاجه ښکلي د الله خوښیږي سرتاجه ښکلي د الله خوښیږي د دغه ښکلو سوداګر ښیمه ډېره مننه یاره ستاسو